چې یو سړی په یو خبره باندې بار بار قسم وخوري او بیا هغه کار وکړي چې قسم وخوري نه به یې کوم نه به یې کوم او په مخه به قسمونه وخوري او بیا هغه کار کوي نو دې به یوه کفاره ورکوي که د هر پیر به جدا کفاره ورکوي. الجواب: هغه قسم چې هغه په یو خبره باندې بار بار وخوړی شي نو د هغې دپاره یوه کفاره ده اگر که بار بار د قسم خوړی شوی. لکه یو سړی ده ووایي چې زما دې په الله قسم زه پلاني سره خبرې نه کوم، زه به د پلاني سره خبرې نه کوم، زه به د پلاني سره خبرې نه کوم. سل پیرې ووایي د دې یوه کفاره ده. یا زما دې په الله قسم وي زه به د پلاني خواله نه ځم، زه به د پلاني خوا په مخه ووایي او بیا لاړ شي، نو په دې کې یوه کفاره ده. الله رب العزت په قرآن کې وایي: لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان. الله تاسو په هغه قسمونو رانیسي چې تاسو یې مضبوط کوي. دلته دا قسم په یو شي باندې خوړلی نو کفاره هم یوه ده. اگر که وختونه هم جدای ګوره دا یاده کوي، لکه سحر ووایي چې زما دې په الله قسم پلاني خواله نه ځم، مازدیګر ووایي زه به پلاني خواله نه ځم، ماښام او بیا لا یو کفاره ده. ها په یو حال کې کفاری په ډېرې راتلی شي. یو سړی دې قسم وخوړو چې زه به د پلاني سره خبرې نه کوم او بیا خبرې وکړي او کفاره ورکړه، بیا قسم وخوړو چې زه به د پلاني سره خبرې نه کوم، نو اوس مړه دې بله کفاره وي. وجره چې د هغې کفاره تیر شوی قسم چې دا کفاره خو شوی ده، د دې نه بعد چې دی بیا بل قسم خوري نو بیا به بله کفاره ورکوي. او دغه شان چې کله کارونه ډېرې جدا جدا وي نو بیا د هر یو کار دپاره خپله کفاره ده. لکه یو سړی ده ووایي چې زما دې په الله قسم وي زه به د پلاني سره خبرې نه کوم، زما دې په الله قسم وي زه به د پلاني خوراک نه خورم، زما دې په الله قسم وي زه به د پلاني سره سفر نه کوم. دا درېونه جدا جدا کارونه دي، نو که دا کارونه وکړو نو د هر یو بیا جدا جدا کفاره ده. مونږ مسله داسې بیان کړه چې یو کار باندې قسم بار بار وخوړی شي او کفاره نه یې ورکړي نو بیا دې ټولو یو کفاره ده. که چېرته کارونه جدا جدا وي، قسم په جدا جدا خبرو وخوري نو بیا کفاره هم جدا جدا دي. او که چېرته پکې د یو پیر کفاره راوباسي نو بیا د هغې نه بعد چې قسم خوري نو بیا به د هغې بله دا غیب بیا بله کفاره ای. او دیز که دا نصیحت مسلمان لپا کرده چی رخپل و قسمون حفاظت که. والله سبحانه وتعالی با قرآن کیم دا نصیحت کرده و احفظو ایمانکو دا خپل و قسمون حفاظتو که. پا دی طریقی سره دا قسم حفاظت دیسی چی بی وجه قسمون مخورا زورت راگه سیده کله نه کله صحیح ده، هیڅ خبره نه. خو د دې نه خپله طریقه جوړول او په مخه قسم خوراک نه داسې به نه کوې. یو د قسم حفاظت دا دی، دویم د قسم حفاظت دا دی چې دې وکړو بیا پوره کا. قسم چې دې وکړو بیا پوره کوه چې څو پورې ګناه نه وي. دریم او چې دنه مات شو نو بیا کفاره ورکا. د قسم حفاظت داسې دی په دریو طریقو سره. اول د سره نه خورمه چې ضرورت نه وي، دویم چې د قسم وخوړو نو اوس یې څه کړه پوره یې کړه، دریم چې د مات کړو نو اوس یې کفاره ورکړه. دې ته وایي د قسم حفاظت. او مؤمن له پکار چې خپلو قسمونو حفاظت کوي. او د الله سبحانه وتعالی د نوم اغسته بار بار او بیا په زړه کې د بعضو دی ولیاذو بالله چې زه په دروغ قسم وخورم او بیا به مات کوم او بیا به کفاره ورکوم، د الله د نوم سپکاوی کول دي. بار بار د الله نوم اغسته او د هغې نه خپل یو طریقه جوړول. لکه هغه تاجر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه تذکره کړې ده په حدیث کې چې الله به ورته نه ګوري د قیامت پر ورځ نه به ورسره خبرې کوي،
چې هغه د الله د نوم نه یو تجارت جوړ کړی، مال پې خرڅې او مال پې اخلي. نو د الله د نوم قدر پکار دی. بې ځایه قسمونه، ډېر قسمونه، د دروغو قسمونه د دین ځان لرې ساتل پکار دي. والله اعلم. دی ورو سوال کړی دا هم د قسم سره تعلق ساتي، چې انسان قسم مات کړي او بیا کفاره ورکوي، نو په دې کفاره کې دا کم خوراک چې ورکوي د دې څومره مقدار دی؟ الجواب اول خدا خبره ده کې چې د قسم کفاره په دو مرحلو ده. اولنۍ مرحله په دې کې اختیار دی. الله درې خبرې ذکر کړي دي. فكفارته اطعام عشرة مساكين من اوسط ما تطعمون اهليكم او كسوتهم او تحرير رقبه. ندري خبري اختيار دي. يا غلام ماريا زادكا ماريا وينزا، يا لسو مسكينان لخوراك وركا، يا لسو مسكينان لجامي وركا. فديك اختيار دي. اختيار ما ندى چه كمرة تاساني اغوكا. نوننسى باقو دا غلام زادول مري وينزا زادول دا نشتي ننسى با وخاو. نو پاتي دو خبري شو، لسو مسكينان لخوراك وركا، يا لسو مسكينان ل کپڑی جامعی ورک. جامعی سمر جامعی دی سمقدار دی آگا اندازہ کی جامعی ورک چی انسان پا کی منز کی انسان چی با سمر کپڑی کی منز کی نبا دیرا گران کپڑا لی جزان لنقصان ورکی و نبا دا سم نکی چی بلکل اسی دیسی کپڑا روڑی جاگا دا ورز بو دا استعمالی دیسی بم نکی. بیر اوزو خوراک لہ خوراک باورکی اطعام اللہ ویلی دی پیسی گوره نیش ورکو ره دی بزه بانتی کمزی که چه خوراک تکی رای شلط با خوراک ورکه. و بعض علماء پا دیسی تویم که داوی چه پیسی ورکه، خود دا قول کمزور قول دی. چه شریعت کلا خوراک اوی نو شریعت زمان نا پوه دی. اللہ سبحانه و تعالی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا خبر بیانی او دا وحی ترالیگی او پا قرآن کی بیانی، نخو اللہ پوہ دے پا دے خبر باندی چی دیتیم کسی گورا دے خوراک گورا دے که پیسی گورا دی. نو خوراک تکی را گلے دے خوراک بورکے لسو مسکر اللہ پس طریقہ بے ورکے دا گی دو طریقی یا خو خوراک ورکا آگی دی زن لپا خی او دا طریقم جائز دا چی تا خوراک پوخ کی تیار کی او لس مسکنان راولی خوراک لا یا لس مسکنان لویسی دم سیده. نو چی خوراک بخی سنگا بی من اوسط ما تطعیمون اهلیکو تا چی خبال کور والا تسن خوراک ورکی ستا چی کم عام طریقه دا منزنی نبا بکی دا حد ناولی او نبا دا حد نکمیگی، یعنی نبا زیاده که نبا کمیگی. کومی ورکی نو بیا با سمر ورکی نو بیا با نیم ساع ورکی او نیم ساع تقریبا یو نیم کیلو رایزی. اگر که باز علماء دا یو نیم کیلو نا کم وی پا احتیاط دیکی دای چی یو نیم کیلو ورکی، یو نیم کیلو کاغت اوریجی ورکی، کاغت کجور ورکی، کاغت بل خوراک ورکی چی اگر دا غلاقی خوراکی نیم ساع با ورکی او نیم ساع نا تقریبا سو جوڑی گی یونیم کیلو. والله